بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وأنزلهم أقعد المقربين لك يوم القيامة. معزز علماء کرام، طالب العلمان و رونو، قدیم باندے مین و مسلمانانو، خواتین حضرات، ننستاسو پدی جانی مسجدو پدی مدرسکی زمان محترم مولانا حجت اللہ سے او دهانی سره ملګرو معاونینو د الله د عظیم کتاب خدمت کړی دی. سب بچو ته او سب بچیانو ته نازیره ویلی شوې ده، او چا د الله عظیم کلام په تفسیر سره لوستی دی. اخیری اختتامی پروګرام کې موږ تاسو جمع یو رض الجلال دا محترم مفتی شیخ فعلم و عمل کی مزید جدا قو فرمائی دہانو دا بدا ملگر و استاسو دا معاونت قدیلی خدماتو کے پخل دربار قبول کی او دا دے بچیانو دا ختم دا دیرونو دا ختم زمان استاسو جمع کے دل دا اخیرت پا حاضر کی اشارت. عزت مند و حضراتو دا اللہ دا کتاب خدمت و دا اللہ دا دین خدمت دا اللہ پا احسان بانے کی دا خدمت و سعادتونا چاہتا پا نصب نلیلا لی چاہتا پا مال او دولت نلیلا لی او چاہتا پا زبان او پا نصبون نلیلا لی دا پلانے سواحب دا دے نصب دے دا دے جلی خواهند دے دا دے قوم خواهند دے دا سواحب دے ماندار دے دا دس نسبت دے پدے بدا خدمات دا دین او دا قرآن خدمات ملا دی انا پدے نمیلا دی کدر فرض دا سعادتون چاہتا پا نصب نلاوی دے دا سعادتون چاہتا پا قوم نلاوی دے دا سعادتون چاہتا پا مال او دولت ملاوی دے دیر مشکل وچے موتا تا دا قرآن ایمان او دا قرآن خدمت نصیب شہر دا نبی کریم علیہ السلام دا مکی مکرمی باشندگان دا پیغمبر علیہ السلام عزت من قوم دا بنو حاشم افراد کہ دا نبی کریم علیہ السلام سکتون پاکی شامل دی دا ابو لہب و غیرہی پشانتا خوچے اللہ پاک و دا
ایمان او د قران خدمت نه دی نصیب کړي محروم د دنیا لته او داسې مالدارترین انسانان چې هغه په خپل مال باندې فخر کاوه ولید ابن مغیره ته ویلي ریحانۃ العرب د دومره مالدار دی چې د عربو د کشمالو دی د عربو خوشبویي ده داسې مالدار انسان په مال باندې الله دومره مالامال ګرځولی و چې عرب ورته خوشبویه انسان دی کشمالو انسان یې ورته وی قرآن دا دې تعبیر کوي چې مالن ممدودا ډېر زیات مال مې ورته ورکړی دی ان د مکې مکرمې نه تر طایفه پورې د هغه ځمکې باغونه جایدادونه د څارو ګلې دا به سرېدلې الله وی ډېر اولاد مې ورته هم ورکړی و بنین شهود زامن مې ورته ورکړي دي ارې ارسه مې مالامال ګرځولی دی خو لیکن نصیبه د ایمان شوې ده د قرآن خدمت ملو شوی دی نه دی ملو شوی د الله په احسان باندې دا خدمتونه کېږي باسعادت هغه انسانان دي چې چا په دې جومات کې خدمت کړی دی باسعادت هغه خلک دي چې د دې مدرسې خدمت کوي باسعادت هغه خلک دي چې د علماو سره مټې ولاړ دي باسعادت هغه خلک دي چې د دې مدرسې د طالب سره مالی جانی وسایل سره امداد کوي سعادت من هغه خلک دي چې چا مدرسې له زیور کړی دی سعادت من هغه خلک دي چې د مدرسې په آبادولو کې د علماو سره سن په سن ولاړ دا باسعادت خلک او په دې سعادت باندې د الله شکر هم ادا کا دا نه چې ګینې دا خدمت سره پتا پسې بند دی ستانه خدمت واغست خوشاله شه ورنه الله برکار لري کی بل انسان درا پیدا کی هغه نه بده جمعه خدمت هم کړي دا نه بده مدرسې خدمت هم کړي اته نه بده علماء او طالبان او ملګرتیا خدمت هم کړي تب محروم پاتې بل مال لگول او بدن لگول د الله شکر ادا کړه چې الله دا توفیق تا د نصیب کو دې مدرسې ته راځي پدې مدرسې کې حفظ کیږي پدې مدرسې کې کتابونه ویل شي اوس مولې سم خبره کوله چې بل یو ځای قوم ملګرو وکړه کړې دې حالت ته خدمت شروع عزت مند هزارا د مدارس ته خدمت وکړي مدرسې د انسانیت ضرورت دی چې انسان په دنیا کې آباد وي نو مدرسې وي او چې انسان دنیا ته راغلی نو مدرسه شروع شوې ده او چې کله اسلامي مدرسه مخ د ځمکې نه لرې شي بیا به دا غونډه دنیا الله لرې کوي بیا به دا دنیا دی دا دنیا چې آباد ده د دنیا د انسانان چې خوراکونه او مزې کوي دا د مدرسې د برکته کوي موږ په تاسو ګورو زموږ ستاسو نیکه اول انسان حضرت آدم علیہ الصلات والسلام اللہ پیدا کو اللہ پرشتے کا امر کو دے مقدس مکے نہ دا خور را جمع کزت اخبر یو بندہ پیدا کو پرشتہ جتو ریز مکے نہ خلاصا خور را وغستا او بیت اللہ شریف سر را جمع کرا دل تڑی رے پڑے بیا اللہ جل جلالہ پتے بانے لگاتار سروی خرز باران بورو او دا خور خټه شولا او چې کومه خټه باندې ډېر وخت وګوبېږي نو هغه دا له جوړې شي بیا ترش کیږي سنجتا سے باندې لختو کې ولو کې کټه شي لختو ولې غاړې ته چې کوم خور یا هر اور نه موږ ته لخه وایو هغه ترش بینو کې قرآن مقدسه د آدم علیه السلام د پیدایش نه هم دا تعبیر کوي من سلالا خلاصم وا لدي وان دې زما کې نارا چا مش کړه لدي باران کوم شو من حمري خټه دې له مونږ جوړ شوړه مسنون ترش دې دې نه کوم شو ورو شو بیا دا خټه الله جل جلاله پرشتو ته فرمایي دا وره یو میدان عرفات دی اوس آل ته یوړ آل ته نه د آدم علیه الصلاۃ والسلام صورت او شکل مبارک جوړ شو الله په هیرو واچ
اس دا اول انسان دے چی دنیا ترارے دا اللہ علم کی دی چی دیا سولہ وقت شوے دے سولہ وقت پا جنت کے تیر کرے دے بے سولہ وقت پسی دے جنت نہ رئیس دے دے اول انسان دے چی پا مخدز مکبان دے بول دے اللہ جل جلالہ دا قدر پیدائش سارا مدرسہ کم شروع کرا مدرسہ ستوی ریشی دا عبارتی دیو زینہ چی ارد عالم اعلانو کی جیدر دا مدرسہ اور چی سوک علم حاصل اول غوالی نامر اکلیش طالبان رکھی داخلہو کی اس کا سبب شروع کی سوق تا کوئی سبب ہوئی ریشی بے امتحان ورستی پاس و بیل پکی پتہ ہو لی دا لنگنے آدم علیہ السلام با مقدس مکہ موجود شو امتہ یہ مدرسہ کرا ہوگا آدم علیہ السلام شاگرد دے اللہ پرشتی رو لے گلے دائی شاگردانی دی لنبنے مدرسہ تعلیم شاگرد آدم علیہ السلام دے پرشتی و سرمر گلے شاگردانی دی معلم اللہ دے استاز اللہ دے دا انبیاء معلم اللہ وی زنو عقیدہ دا چی انبیاء انتخاب کی گی دا پا نسب نبی دا پا عبادت نبی دا پا نا اللہ پاک دیو بندہ انتخاب کی دیر تعلیم اللہ ورکی تمام انبیو تا تعلیم اللہ ورکی پرشتہ چی رازی دامنس کی صرف استازی بھی دا انبیو مرتبہ دا پرشتی نا اوچھا کدا دا انبیو مرتبہ دا حضرت جبریل و دا عزرائیل و میکائیل نا اوچھا کدا اگر تینا ادنا بھی ادنا معلم دا اعلا نہیں معلم اللہ بھی نو آدم علیہ السلام و پرشتو تا اللہ تعلیم ورکی وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا لَاللَّهَ بَعِلَمْ تِلِيشِ سُولَ وَخْتَ اللَّهَ بَعْدِ بِيْتَ درس وَرْ درس قُرَش لَدَرس نَفَس بِيَا أُسْتَاز امتحان اخری اللہ جل جلالہ دخل شاگردان و برشتو دا آدم علیہ السلام نا امتحان وارس ام بھی قولی بی اسمائها اولا بات او ایماتا ستا کم تعلیم در کر پرشتو سبب نہ دے زود کرے دا اخبر وجوہات دے مپسیرینو ذکر کرے دے او آدم علیہ السلام سبق زدکڑے دے پرشتو عرض کو سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا اللہ آدم علیہ السلام تو فرمائے ام بی اہم بی اسمائہم ما چکم ترس ورکڑے دے آدم علیہ السلام آبا پرشتو تو ہوا ہے پکرارو تو کا آدم علیہ السلام تمام سبق پکرار پتہو لگے دا آدم علیہ السلام اول شاگرد تے امتحان کے پاس چھو اور چھے کلم اللہ قرآن کے دا وانتیے سنگر گئی نو صرف دا آدم علیہ السلام تذکرہ کی گی دا پرشتو تذکرہ اور سر ذکر کی گی چھے آدم علیہ السلام بنمبر و پوزیشن کی راگ لے دے بس سبق و مدرسہ و تعلیم کے رنبنے پوزیشن حاصل کرے دے اور سکول کی چھے استازان امتحان واری بس سبق چھے راشی نکم چھے پوزیشن کی دا اول دے دا دریم دے دا دریم دے دا لئی نمونہ ہر خود اللہ نمونہ خونہ لی نظر کے دا پرشتو نمونہ اللہ نہ ہے اور دا آدم علیہ السلام نم آخری دے پا نمبر و پوزیشن دے عرض مدر کو چھے آدم علیہ السلام مخدس لگے تلو بنے انسان جو داری سر داری دار درسگاہ ہم شروع شروع اللہ انعام ملور جزمہ کے خلافت ورکا حوالا شروع دا انسان دا وجود سر مدرسہ دا دا و سر لازم دا دا مدرسی درس دا ویچی اول ورد مدرسہ کی اللہ خولی شی دا اللہ چکم دے ذات کو پی جنتا دا مدرسی درس دے دا اللہ صفات کو پی جنتا دا اللہ دین و دا اللہ کتاب کو پی جنتا دا مدرسی درس بھی او سو پوری چھتا مدرسی در درس بھی دنیا با آباد صحیح مسلم کی نبی کریم علیہ السلام نے حدیث نقل لے فرمائی دنیا با سوق تک پوری آباد ہے چھے پا مخدز مکہ بندی یو انسان ہم موجودی چھے اوی اللہ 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 با دنیا نورا نہیں در مدرسی درس در چھے بچے دازدکی اللہ اللہ دازدکی دا دا مدرسی درس دے او چکل مدرسی بھی دا درس بھی دنیا بنا اولانی گی او چکل دا مدرسی دا درس ختم شو شی اللہ بیا اللہ دنیا دا چا دا پارا نبری گی دی بیا با اللہ دا دنیا لائے گئی نظر کا معارض کو خوش قسمت آنا دا انسان نی چی دا مدرسی سرے تعلق دے
خوش قسمت هغه انسان دی چې چا مدرسې ته زیر ورکړی دی، خوش قسمت هغه انسان دی چې د مدرسې خدمت کوي، د پولیس یې او د هغې د طالبانو سره څنګ په څنګ ولاړ دی. تاسو وکتل د مدرسې او د جومات دا یوه کارنامه چې تاسو جمع شوي دي، د الله د عظیم کتاب لوستل شوي دي، د الله د عظیم کتاب ترجمه شوې ده. اوس دا تفسیر او ترجمه او د دې کتاب لوستل ما ته دا معمولي څیز ښکاري، خو دا معمولي څیز نه دی، دا ډېر لوی څیز دی. نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایلی دی فضل کلام الله، د الله جل جلاله د کلام فضیلت علی سایر کلام، د نور خلقو په دې خبرو باندې زما ستا خبرې دي، زما ستا گپ شپ دي، یا د بل انسان منسټر صاحب خبرې دي، د وزیر اعلی صاحب خبرې دي، د وزیر اعظم صاحب خبرې دي، د بل مخلوق خبرې دي، د الله جل جلاله د خبرو د کلام داسې فضیلت دی څنګه چې د الله جل جلاله شان دی په دې مخلوق باندې. د دې بچو او د دې تفسیر لوستونکو د هغه کلام سره نسبت دی چې کوم د الله کلام دی. دا کې به یو تقریبی ذهنی د پاره زمونږ یو عالم مثال ذکر کړی، منظور نعماني صاحب داسې یو مثال ذکر کړی. الله جل جلاله دا څومره وسیع ځمکه پیدا کړې ده، کنه دا څومره قیمتي ده، چلور کرور چې کوم دی په اوټونو باندې وځي، نو ته اندازه ولګوه چې دا ټوله ځمکه به څومره قیمتي ده. په دې ځمکه کې به څومره خزانې، په دې کې به څومره ونې بوټي، په دې کې به څومره سمندرې، دا هر یو به څومره قیمت لري. عمدہ سے اللہ آسمانونه پیدا کړی دا څومره قیمتي، الله عرش او کرسی پیدا کړی څومره قیمتي، په دې ځمکه کې الله بهترین ځایونه پیدا کړی د جوماتونو په شکل باندې، د حرمینو شریفین په شکل باندې. الله بیت الله شریف په مکه مکرمه کې یو داسې ځای پیدا کړو چې کوم بنده ته الله نصیب وکړي او هلته لمونځ کوي، نو ستا دا لمونځ په یو لاکھ باندې حسابېږي. دا ځمکه الله ته څومره ګرانه ده، دا دومره قیمتي ځمکه د بیت الله شریف او د احترام چې انبیاء علیهم الصلاة والسلام به راتلل حرم ته، نو پیزار به د حرم نه وړاندې ایستل او پیدل به حرم شریف ته راتلل. الله دې ځمکې ته دومره احترام ورکړی. عمداسې الله پرشتې څومره مکرم پیدا کړي، انبیاء الله څومره عزتمن پیدا کړي. زموږ ستاسو چې کوم دی تاجدار مدینه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم، الله جل جلاله څومره لوی شان ورکړی دی. بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر، یو در رب ذوالجلال شان دے، در رب ذوالجلال دے شان نہ بعد زما استاد خولی پیغمبر شان دے. صاحب دا وفا لکھلی دی الوفاء الوفاء فی اخبار دار المصطفی، نبی کریم علیہ السلام بدن مبارک و مدینہ منورہ کی چھتا کم اسمکی سر لگے گلے دے، دا زمکه د بیت الله شریف نه نو بلکې د کرسی او د عرش نه اون اوچته ده، چې د زمکه د نبی علیه الصلاة والسلام د بدن په وجه باندې د بیت الله نه اوچته ده. نو ته ووایه چې نبی علیه السلام به څومره اوچت شان دی. خو دا تمام په تمام چې راولي دا غیر الله دی، زمکه غیر الله دی، اسمان غیر الله، کرسی غیر الله، عرش غیر الله، بیت الله غیر الله، فرشتی غیر الله، انبیاء غیر الله، دا تمام مکرم دی خدا غیر دا الله ندی. کم کتاب چی بچی تا ول وستو، کم بچ کتاب چی بچی نو تاسو ترجمه او تفسیر کو دا غیر الله ندی، دا دا الله صفت دی، دا الله کلام دی، دا غیر دا الله نه ندی، دا الله صفت دی، ستا تعلق دا الله دا صفت سره ده. الله د داسې عظیم صفت سره ستا نسبت رالی چې هغه غیر الله نه دی، دا ډېر لوی سعادت دی. نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایلي من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین، چا ته الله د خیر اراده وکړي هغه له په دین باندې پوهه ورکړي. الله ستاسو د خیر اراده کړې خپل عظیم کلام ته کښېنولي، د خپل عظیم کلام ترجمه او تفسیر تاسو ته چې کوم دی مولیس یې پړاو شو، دا د خیر اراده وچې کم تاسو د الله د کتاب ترجمه او تفسیر او یوازې بیا چې کم دی
الکان نه بلکې د دې قوم بچیان یې قوم د الله کتاب یې ولوستو بچیان هم د الله کتاب ولوستو تاسو کوشش کړی دی چې خپل بچیانو ته مدا موقع برابر کړی دا د مدرسې انتظام مولا کړی دی هغوی ته مدا موقع برابر کړه علماو دپاره ملګرتیا ورسره وکړه چې هغه بچیان یې نن د الله د کتاب ویونکي چې کوم دی جوړ شوي ہم سے بدل بچیاں دا اللہ دا دین ستکڑا کے عالم بجوڑی گی قاضل بجوڑی گی روی سعادت دے خواہ جدے بچیانوں لرو دا برادری گی شاید نیم دی برادری گی نن دا غی بچو تفسیر و ترجمہ کردی گا نن دا غی بچیانی پر مدرسہ کے علم حاصل دے سبابا قاضل و عالم درسی دا غمود و بلا برادری در تو بناس دی پر خوش آلے کی خوشاله چې زما بچي ترجمه او تفسیر وکړو زما بچي به عالم ګرځي یقینا دا خوشاله ده نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی من کانت له انثا چل الله لور ورکړي چل الله لور ورکړي ولم یهنها د پلار او مور دې بچي او دې لور ته سپک ونه کړو د جهالت د زمانی طریقه به وچ هغې په خپلو بچیانو ته لویانو ته سپک کتل نو چا خو به داسې وي چې هغه بیا قتل کړه او څوک به داسې وي چې قتل بیا نه کړه نو هغه لږه ډېره صغیره زندګي ورکړه دا ماشومه به لږه شانه چې غټه شوله دا چې د شپږو کالو شوه د اوو کالو شوله نو بیا به له اوښان پیدا کړه لوړ به ولور کړه اوس د اوښان دا په دې سهارا کې ساته او دا پلار احسان نه چې پلار توجه لري ته اندازه ولګوه چې یو ماشوم یې د شپږو او د اوو کالو ایا هغه په دې سهارا کې دا اوښ څنګه ساتي ستا د شپږو کالو بچې د سکول ته داسې نه لېږي مدرسې ته داسې نه لېږي هسې نه چې ویریږي د شپږو کالو بچې ما ته دروازې ته نه لېږو ماښام چې دروازه کې بند کړو هسې نه چې ویریږي ټیم لک به وکړي دا زما ستا کمال نه دی چې ګینې ما ته داسې هوښیار یو ما ته عقل بني پرې بچو خفه کېږو بچو سره مشقت دی دا د الله د دین کمال دی دا د الله د کتاب کمال دی دا د نبی کریم علیه السلام د سنت کمال دی دا زما ستا د شریعت کمال دی چې الله زما ستا په اړه کې دا شفقت او مینه اچولې ده چې دا ستا بچی دی په دې خفه شه ورنه زما ستا په شان انسانان خو هغه هم هغې په بچو خفه کېدل هغې خو بچي په دې ځمکه جنبینه نه ایسته هغې خو دغه بچی بیا په صحرا کې ګرځېدله ناره په ولګه په تنده خو خوشحاله به وه چې شکر د پلار وجه کې نه یم هغوی کې دا شفقت نه و ما ته کې دا شفقت چې راغلی دا د الله د دین کمال دی زما ستا کمال نه دی ما ته په څه پوهېږو که قرآن نه وي شریعت نه وي دین نه وي کېدی شي ما ته د هغې نه ډېر ځناور نچاتا اللہ بچے ورکی نبی کریم علیہ السلام فرمائے لن جو انہا غطا بسپک و نگوڑے ولن یقیدہا آدھا بچے خخبون نگی سنچے دا جہالت زمانے خلق بخبر بچیان تخول ندا بچے قتل کون نگی او زماستا پر عرقی او اگا قتل دے چے کم بچے مر پریشی نا دا خودش توری او دوین قتل زماستا عرقی روان دے موت اخبر اولاد باندی مدرسه نه وای خپل اولاد عالم کنه کېدا خپل بچی نه عالم او حافظ او قاری نه جوړه سه ذهن کې ما چولې شي که سبا دا عالم شي سبا دا حافظ شي نه دې بس خوري د دې په ځای باندې بسکول کوی چې سبا چې کوم دې به ماستر سی شي دې به انجینیر سی شي دې به ډاکټر سی شي دا نه به یو بل دنیا ولا سی جوړ شي نو زندگی به پراخ دې به خوشاله ما دولت به ورسره زما ستاسو اندر نشي مون قط عند دې خلاف نه دي دا ژوند دې په دې کې به ماسترانه وي په دې کې به پرنسپلانه وي په دې کې به ډاکټرانه وي په دې کې به انجینیرانه وي په دې کې به هر طبقه خلک دې د دنیا دا دوړ زمونه دي دا ټول چې کوم دی هر طبقه خلک دې خلاف نه خو لیکن د دې فکر خلاف یو چې ته په بچي علم نه کې سبا د هغې دولت تا سره فکر وي دا فکر دې غلط دی ریزا قوروزی دا کم زیر تا بچه دا مدرسی نا محروم کو دا علم و دا قرآن نا دی بند کو پا دی وجبانی چی سبا با دی سخری ولا تقتو
وَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ پام کو بچے تو لگی دیر میں گورا موجنا دا پکر مکو رزق بگل زیسا نحن نرزقهم وی قال رزق برکو ما غلب اللہ ویزا رزق برکو عزت مندو حضرات دا تاسو یقین ہوتے دا سیدہ چی ظاہری بتا سو قل علماء ہی نہیں ایس بہم دے لیکن اللہ چی علماء تا کم جوان ورکے گا اللہ چی سنگ رزق ورکے گا دا بچا نوابے بانی نے ملائی دی دا بچا پا مال و دولت دانے ملائی دی دا رزقونا دا عرص و جوان دا اللہ دا پانا تقسیم دے امتحانات دیر سے سو کالا مخی اللہ زمان دا حرم نصیب اکڑا زمان کشورو دے نما دوی چی کم دے ما سر دے دو کو اکڑا نما دے والی ویچی تو تکی خور مالا با دیم حاج دا پر داخل کرے ہو نما وردنی چی ستا دا میش دے امدنی چی راجمہ کی زمان دا دو دری اکالو امدنی ستا دا میش امدنی دا نرسی ستا دو نتان خار ارس دے گیم دیم تو مالا داخل ہو کے حضور تا داخل ہو ما دے ویدا سیدا چستاسو دا علماء تنخواکاری اسم دے و چی اس دن نشتا و تالا بیام اللہ دونا انتظام کرے دے چی تروانی کتا زد اللہ نا مخ کرنا زبر اس طرح کرنا او دا زی یقینی ما چستا دا کال امدنی زما دا نشتی امدنی تا نرسی گی خدا غیب با وجودم چی تاسو لے اللہ سے دردی اغمو لنا را کئی منزو شکر دے چی دولا خی منی دولا خو منی چی اللہ پاک سور کئی نو اولاد علم دا کئینا و دا اللہ کی تاک بھی ہوا ہے نبی کریم علیہ السلام فرمائی بچے تا رسپکو نکتن دویم دا بچے دا مدرسی نا محروم نکڑا دا علم دا دی محروم نکڑا سن کی تاسو خبری بچیانی مدرسی تا رالے گی آوی علم کئی آوی دا اللہ دا کتاب تفسیر و ترجمہ اکڑا نن دا آوی دا تفسیر ختم دی او دریم صفت اللہ زیر نبی کریم علیہ السلام ذکر کی ولم یقصر ولدہو علیہا زویل پا جیدور بانی ترجیح ورنگی اللہ زویل کھڑے دے چسوان پا زوی بانی سبق ویم پا جیدورم سبق ویم سن چی میں دا زوی دے دا آغا قدر کم دلی یورم قدر کم دا دور دا زویل سپکا مرنگا پتا کی دا دری سی پتو در آل اللہ نور در کڑی دا سپکو تا نبوری اللہ نور در کڑی دا اگر دا علم نا محروم نکڑا اللہ نور در کڑی دا زویل دا پاہی ترجیح ورنکڑا سنچی دا زوی دا تعلیم پی کرکے دا نور دا تعلیم بوم پی کرکے دا اللہ پیغمبر فرمائی چی دے بچے بارے تا علم کو